السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ګران پښتنو د نیو ویډیو سره یو ځل بیا تاسو سره مخاطب یم د جهانگیر د فین د فاره د غید مینوالو د فاره د غید کتونکو د فاره دا ویډیو ډیره لازمی ده چې د جهانگیر خان اف کامینګ یو ټلی فلم چې زمونږ نه ډیر کتونکو سره ویډیو غانې بمخه ته مونږ تراتلی کتونکو بغښتنه کوله چې هر د جهانگیر دا فلم دے ڈراما دا سر ٹائم پر ریلیز کی گیا انہیں میں سے دے چیز آگے ریکارڈنگ سٹارٹ ہو داغا نم ہم پتہ نہ لگی را چیر داغ کتن کو تزاوز دی سنم یاد کم اکثر با کتن کو داغا غختنہ کولا بلکل نن دا نم انفارمیشن را غلی را داغی فوسٹر ریلیز شوی چاہی دا داغ فلم ڈرامی ریکارڈنگ کمپلیٹ تے آنا دے کمپلیٹ نو دغه په حوالے اوسو خبرې کې ویډیو ترېنا پوری وګوره چینل چانه سبسکرایب کړي چینل سبسکرایب کړي او د غنټې نشان ور سره وې چې دا سی نیو ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاويږي د نیو کال لپاره یو نوې تحفه ده د ډرامې نوم دی لړزان چې یو سبقاموس کہانی دریا شاید په ډایرکشن کې چاغې کہانی لیکلې هم ده او ډایرکشن یې د ډرامې هم کړی دی چې دا ډرامه به ریلیز کیږي د سوپر ویژن چینل نه چې په دې ډرامه کې ډاکټر سروت علی جهانگیر خان علی جمال روما خان او داسې نور ډیر زیات اعلی کاسټ په دغه ډرامه کې موجود دی چې د سوپر ویژن خبره راشي او د هغې خبره موږ وکړو د هغې هر یوه ډرامه د کمالی او سبقاموزی چې پروډیوسر علی جمال منصف سجاد علی اکاسی محسن جمال تدوین حسن جمال میک اپ سکندر علی خان او فوټوګرافر اے جلیل چې لړزان نوم ډیر زیات کلاسیکل دی او چې څنګه نوم بهترین دی داسې دریا شاید سیب ډایرکشن د کمال وی چې د هغې سر ډرامی ریلیز هم دی په یوټیوب اوس هم موجود دی رسیډ په دوران کې هم کلی دی او د یوټیوب په دوران کې هم کړی چې د هغې ډایرکشن هم بهترین او ښه ډایرکشن کوي نو څنګه چې نوم ښکلی دی دغه شان به د ډرامی کہانی هم بهترین وي د ډرامې کوشش موږ د همیشه لپاره کړی چې د ښه سبجیکټ ویډیو راوړو د کتونکو سره شریک کړو د ډرامې نوم دی لړزان چې کمینسون کې د نوي کال لپاره یو نوې تحفه ده چې د دې ریکارډ آلرډي مکمل ته ورباندې کمپلیټ او د ډرامې ایډیټنګ ته سپارلی شوې ده نو لړزان کمینسون کړی چې څنګه ریلیز شي بیا به در سره هم ویډیو کړو سما دره کې اجازه تلوي الله پامان